नरमा कैंप के 847 फैमिलीज भी और इंडिविजुअल जी 5,118 में भी देखिए अनरजिस्टर्ड भी 275 अनरजिस्टर्ड खालक भी और 832 दा टेंट्स भी देखे दा जिला वाले छी तीन बाय दा कैंप एस्टेब्लिश छी तीन बाय में हुकूमत दी था हर किस्म फैसिलिटीज वर्क करी इलाका तब दल दी कैंप की दी था परास का तुम दल दे जिदा हमने सिर्फ दुआ خاندان دا چې په خپل تل دي نو ټو د دکې د حکومت د ګورنمنت د خپل شیډول نه راغلی دا ګرمه د وجه نه چې کوم دي ته مشکلات راځي او نور چې کوم دي د دې د سکن پرابلمز چې کوم دي هغه ته اچي دي د ګرمه د وجه دا زمانو اکبر علي ده د منګوري اوسیدونکو ما د لړم کم ترغلم زما تقریبا یو نیمه میاشت قبو شو خو دلته موږ ته هیڅ مواد نه دی رسیدلی لکه د دې کم چې کوم انچارج ده یا د دوی چې کوم سٹاپ ده اگر ټول مکمل سامان چې سونه راغله اغا غوشه پټره ده مونږ ته دلته یو یو فنک ملو شي بده سخه ګرمه کې د ازمکه بنتهای ګرمه ده لفاسه ټنټون نه د نور ګرمه شته وس حکومت چې کوم مونږ ته تلو اعلان کړی ده نو مونږ ته نه 25000 روپۍ ملو شي نه مواد ملو شي نه واپسی د تلو خوراک سره تنظیم شته نه د ګاډو سره تنظیم شته بس دغه خروب شان دی لګي مثال زموږ سرو ده نشته کومګی سنشترو را نمنګ ته 25000 روپۍ دلته ملو شي د بینجرې اند کم سپورتس پروګرام د اغم دی حکومت ځان نه پټی کړي د بیت المال چې کوم 5000 روپۍ دي اغم گورنر صاحب اعلان کوي چې کونه بنو او کوینو آی د دې خلکو بسر عزت راوځي مونږ به دې طریقه نه جوړ کړم چې په کومه طریقه دلیږي مونږ ته 25000 روپۍ نه ملو شي سر دا کم تاسو چې دا ټینټ ویني دا زمونږ دستوم دی او دا زمونږ د ملاست او دا زمونږ د ناستي زیری تاسو وګورئ چې په دې کې بزناور په دې کې سم دي دا کم حالات چې په موږ باندې دا کم تشدد دا کم سخت چې په موږ باندې شروع ده دا ټول چې دي دا زمونږ په دې کې دي چې په دې کې بزناور هم سنم لري د جنگونو د لاسن راغلی وو او دا قراته مشکلات بلته دغه جنگونو د لاسن او د ډزو ډزو د لاسن او د ګولینو نه موږ راووتو غوا او بچیم پکې ورک شولو او بس دغه تکلیفونه د لاسن راوتی وو دلته د خیمو کې ژوند کوو دا دونه ول د حکومت د سواد مهاجرینو ته په داسې وخت کې د تلو حکم کوي چې هلته د دوی کورونه او د دوی مکتبونه ټول ران شوې دي او دوی اندېښمن دي هلته امنیت خوي عبدالحق عمری پېښور د لمر تلویزیون خبري ساعت